سره نورنګ ډیر بیزی تانه ده او ډیر لوی دته واقعیات کیږي یو واقعیت چې چې مړه والا ول مسلمان او والا ول په نورنګ چې فاشی ډیر زیاته پټا پروانه ده خاص کار زنانه چې کومې راغلې دي خاص په شکل چې د خلکو ایمان به خرابوي بربادوي بیا ځکه چې رمضان روان ده نو په د بازار چې نه مشران خلک ډیر زیات ورنه پریشان دي په دغه د کنټرول وسي فاشي ورانی په دې باندې موږ علماو میټینګ کړی ده ماشاءالله ډی ایس پی صاحب سی چوسیا سره موږ نن سبا چې ملاقات کوونکی خو نن د علماو ترجمانی په بنیاد باندې تاسې په نوټس چې دا شایع راولو چې فاشي ورانی دا د کنټرول دي دوام جی منشیات نورنګ شهر تر ورسېدل که داسې اوسي چې کومې علاقې تاڼه ده لکه ډډیواله ده ګمبیله ده تختې خیل دي وغیره چې کومې تاڼې علاقې چې چیرته خرچېږي چې چوره پورې ډله یې ختم شي دوره پورې به دا منشیات نه ختم کیږي ما خپل خیال دا ده چې طریقه کار دی دای چې علاقې مشران کومو مشرانو سره خبره وسي چې کومې علاقې چې چیرته د منشیات خرچېږي دا د انسان زندگی تباه کوي آخرت تباه کوي او نوجوان نسل ډیر زیات په دغه شي باندې اخته ده دریمه خبره دا ده چې موږ نورنګ چې په پاټک چې یو ځای روډ خلاصول ډی سی صاحب ورسره ومنله خدای دې توفیق ورکړي خدای دې اجر ورکړي خو په دغه باندې ټریفک نظام ډیر کمزور آی ده لکه ما خیال ده چې داسې موږ سره لګېږي چې دغه یو جای له خلاصه چې دا بیا نه بند شي کم از کم درې څلور کسان په دغه باندې ټریفک وال روزانه مکرول په کار دي نوي نوي په نوې جذبې باندې چې دا دالی هسپتال ده دالی سکول ده دالی کالج ده ډیر بیزی جاده ده پاټک موږ له اکثر رش له وجې بندېږي ډی سي صاحب دا ویلي چې که دا شای باندې ده بیا زه بیا ته نه مستقل بیا ته نه بنداوم زما چې هغه ماحول نه جوړوي چې پتا بیا بندوي نو دا شای دی چلرمه خبره دا ده چې چونکې دلته نور افسران نسته دي ټیمې صفایي ده هغه خو جوړ شو روډ خو جوړ شو خو چڼکاو نسته ده په یوه روډ باندې چڼکاو نسته اته که ما تاسو که ما په د ککی روډ باندې بوته ډیری قبرستان چې دا روزانه جنازې خو هلته په د مین روډ باندې ډیری قبرستان چې دومره غلط ډیران جوړ ده دومره سخته بدبوین ودرمې جنازګاه خواته چې سړی ډیر پریشان سي زه حیرانه چې ټی ایم ای صاحب دا ګردای قبرستان خواته چې دا کوم نه وایي ډیران جوړ شه په د روډ پاس دا ویني نه که په تبې دغسې کوي پنځمه خبره دا ده جی چې دلته چې کوم ګنا کبیره دي لکه سود خبره قدرت الله خان تختې خیل وکړله دا یې صوبه سرحد دا د پاکستان په آئین چې دا شاعر راغه چې دا قرآن حدیث خو مخ چې نه حرام کړی ده الله الله رسول خو فازنو بخرب من الله و رسول خدای خدای رسول جنگ ته دې دا سړی تیار سي خو اوس خو تاسې سرکار چې دا قانون چې راغه چې دغه سړي ته سزا ورکړو چې کوم سړی دا کار کوي دا خو سخته ګناه کبیره ده اوس که هغه پیسې ګټي خو تاسې قانون ته متوجه کړو دغو خلکو خلاف کاروایی دې وسي په دغه حوالې باندې به موږ علماو جمعیت علما اسلام او د نورنګ چې چوره خطیبان دي موږ یې سي چوسیا ماشاءالله په هرې خبرې باندې موږ په اعتماد چې اخلي موږ اخلو موږ به تعاون جاری وي په هرې مسلې چې جایزې مسلې چې خو د کومې مسلې چې موږ تاسو مشترک دي دغه چې تعاون تاسو نه غواړو اسلام یې علما او نه د اسلام چوکیداران دا علما کرام دي خو اسلام چې کوم چا لاسې ډنډه ده نو هغه لاس چې طاقت ته چې چا لاسې طاقت وي هغه ښه کنټرول کوای سي په دې نورنګ چې مازدیګر شم چې دا اجراګان روزي یاره خو سواد تعدیر دا مردان د دي لکه دا ته ولې راغلی دي ولې د نورنګ ماحول خراب نه موږ یې که وینو د کل نورنګ یې نه ویني بل چې یو بل غم جوړ سوای ده هوایی فایرنګ ممنوع ده قرآن چې ممنوع ده حدیث چې ممنوع ده اخلاقو چې ممنوع ده اوس یې بتیو په شکل چې کلاشنکوفو فایرونه په دې نورنګ چې کېږي زه لورنګ چې استېږم بیا کلاشنکوفو د توپانچو پیستول وال هوایي ډزې جاري شوې دي که دغه خلاف تاسې کاروي وکړو انشاءالله موږ به جایزې خبرې پاره خو به تڼې ته رادرمو خو ناجایز که پارټۍ سړایم وي یا که طالب ملایي موږ نه راغلي یو هلنه به پسې رادرمو تاسې دغو خلاف سخته کاروایي وکړو واخر داوان الحمدلله.